جانان رازی رازی زب سر تو رایما مونکی چتوان رازی رازی زب سر تو رایما جانانا تا چه داسه د انکار لمن نیوا ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا زپخپل گاون کی رورتا سنگ نرشم زد خور پوجلو ولی زور ورشم تا پا دی رشته کی حصہ پریخود ندی زنو سبانا پیدا کما چه درشم نو کما چرتا پلاسو کی ستار غسته ده اللہ را ندخ پولی برخی کار غستے دے سوچ جانان رازی رازی زب سرطور ایما چی جانان رازی رازی زب سرطور ایما و مونکی چی توان رازی رازی زب سرطور ایما تا غٹی غٹی رنی اوخ کی دا سبق ورکوی تا غٹی غٹی رنی اوخ کی دا سبق ورکوی چې می افغان رازی رازی زب سرطور ایما السلام علیکم ګرانو کتونکو سلامونه ونه کې هلیو منئ پروګرام پیرزونې سره زم ستاسو قربا محمد شاه خان دلکش څنګه چې تاسو ته پته پروګرام پیرزونه کې مونږ ګورځو شاعرانو پسې ادیبانو پسې هغوی سره مرکې ریکارډ کوو هغوی سره د هغوی په ژوند باندې خبرې کوو هغوی نه د خوند او رنګ شعرونه اورو په دغه لړ کې راسره نن افسر افغان صاحب مخامخ دی موجود دی ناستی راسره لري او د ټولو نه مخکې پروګرام پیرزونه کې افسر افغان صاحب ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم السلام علیکم وعلیکم سلام دلکش صاحب څنګه چې ستاسو نوم دلکش دی دغسې و د پیرزونو دغه پیرزونې چې ماته که مې وکړې دغه هم دلکش دي زړه راښکونکي دي ستاسو د مینې ستاسو د احترام او بیا ستاسو د دې اوږد انتظار ډېره زیاته مننه کومه او د خپرونې په پیل کې درنه بخښنه هم غواړم که زما راتګ د تاخیر او د ځنډ ښکار شوی نو دا به شعوري هڅه نه وي بلکې دې ته انګریزي کې هیومن ایرر وایي دا به د حالاتو مجبوري بده بلا ده ګنې چا لمن پرېښولې دا اشنا ده ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د مینې او د احترام او تور توتان دي او ستاسو نه قربان دي ډېره مننه افسر افغان صاحب دې کې شک نشته دی چې بلها مینوال لرئ که هغه د ریډیو د لارې دي که هغه د ټلویزیون د لارې دي ډېر زیات مینوال لرئ خو زموږ پیرزونې مینوال به تاسو په اول ځل باندې ګوري ستاسو اواز سره به بلد وي خو ستاسو مخ سره ستاسو سره به بلد نه وي هغوی سره خپله پېژنګلو کوي افسر افغان صاحب څوک دی کوم سره تعلق ساتي دا ستا د مخ کتاب ته چې ورګوري پکې روک شي شینواري افریدي او ملاګوري پکې روک شي خیبر صاحب نو چونکې ما ته د مخ تارایات کو زه خو ډېر زیات خوشحاله یم چې د پیرزونې خپرونې د لارې زمونږ چې څومره مینان دي کتونکي دي هغو سره مونږ مخامخ وو افسر الملک مې د زیږون نوم دی افغان مې قلمي نوم دی دا مې تخلص دی ضلع شانګلالي لوڼی 60 ګلابات دی وړوکی غوندې کلی دی 1991 کې د ملک البحر او جنت محل په کور کې مې هلته سترګې وغړولې او ړومبۍ زده کړې مې هم هغلته خپل د ځایي سکول نه شانګله پبلیک سکول نه وکړې بیا دغسې 10 مې دغه سکول نه وکړو 12 مې د ځایي کالج نه او 14 له ملکنډ پوهنتون ته راغلم 14 مې یو چې کوم دی په پښتو کې وکړو بل مې په جرنالیزم کې وکړو د رسنیو په زده کړو کې او دغسې بیا په شمشاد ټي وي کې خیبر ټي وي مشرق ټي وي رادیو پاکستان پښتونخوا رادیو شپږ 15 بهر ملکونو ته لاړو نو دغه زموږ یو وړوکی غوندې زیار دی شعر لیکو او د ادب سره یو حلقه لرو صحیح افسر افغان صاحب پوښتنې خو به درنه ډېرې کوم ډېرې پوښتنې درنه لرم خو د ټولو نه مخکې د ډېرو مینوالو دا پوښتنه ده زما هم دا پوښتنه ده افسر افغان تحلس ځان سره څنګه ټچ کړی دی افغانستان سره تعلق ساتئ که نه د مینې محبت نه افغان تحلس مو ځان له خوښ کړی دی اوس خو په دغه خبره باندې هر څوک پوه دی چې هر پښتون افغان دی زمونږ تاریخ که مونږ وګورو 6,000 کاله وروستو مونږ لاړ شو نو زما په خیال یو په دې کې دغه دویمه خبره د دې نه زما افغانیت یا د قام سره مینه د خاورې سره مینه نشنلیزم هغه رابرېښي درېیمه زه دا وایم چې باید
اوس پښتانه په یو داسې دور کې ولاړ دي چې موږ دا وړې وړې تپې پرېږدو یوسفزی او شینواری او افریدی او چې کوم خیلونه دي موږ یوه لویه تیږه کېږدو او صرف د یو پښتون افغان دپاره موږ مبارزه وکړو. نو په دغه خاطر باندې چې څنګه موږ یو اعلی عرفه مقصد ترلاسه کولی شو، خپل لوی مرام ته رسېدی شو، په دغه میزان له افغان تخلص کې خو ګنې ما ته ډېرو خلکو وي چې ځان پسې افسر شانګلپاري لیکه، چا وی چې افسر سواتی لیکه، سوات او شانګله یو په یو وخت کې به 95 کې موږ جدا شو 1995 ما وی چې نه، اوس باید چې پښتانه یوه لویه تیږه کېدي او موږ قام له غاړه ورکو، نه چې په وړو وړو، ځکه چې دا د برټش راج یو خپل اصولو چې تقسیم در تقسیم ډیوایډ اینډ رول. نو اوس هم دا خلک غواړي چې پښتانه دې تقسیم شي، خو زه غواړم چې پښتون دې یو وي او هغه دې افغان وي. په دې وجه زما تخلص افغان دی. صحیح. الله دې ستاسو غوندې کې ځوانان، ستاسو غوندې کې فکر خلکو والا نور هم زیات کړي چې دغه شان فکر ولري او دغه شان د پښتونولۍ یو ځای کېدو سوچ کړي. افغان صاحب د افغان یوه خبره کوم وبخئ، هم د دغې خبرې تسلسل دی. په دغه افغان تخلص باندې په دې هیواد کې په بېلابېلو ټي وي کې یا په ریډیو کې ماته ویلی شوي دي چې دا تخلص لرې که نو ته به دلته وچلېږي او مخکې به لاړ شي. هم دا نو یقین وکړئ ما ورته ووایي چې ما ته ډېر زیات افسوس دی چې تاسو زما نه زما پېژنګلو واخلئ او ما ته وایي چې ته به مخکې لاړ شي. زه په هغه مخکې تګ باندې څه کوم چې زما شناخت په هغې کې روغ دی. تېره پیره زموږ په ګورنر هاوس کې یو پروګرام و، نو هلته ما وی زه ګورنر صاحب ناست و، چیف دغه ناست و، دلته کور کمانډر ناست و، مظهر شاهین دی که څه نوم یې دی، دغسې زموږ انفارمیشن منسټر ناست و، ټول ملګري ټول میجران او کرنومای زه دس از می افسر افغان یور هوسټ. نو ما ته هغه ملګري وایي چې څنګه چل دی افغان؟ ما ورته وایي چې زه خو خفه په دې یم چې تاسو ته داسې یو عجیبه خبره ښکاري چې ځان ته پښتون ویم یا افغان ویم، او ما وی چې زه ځان ته دلته افغان ویم نو سبا به اسلام آباد کې او په لاهور کې او په بل ځای کې افغان ومنلی شي، خو چې زه په خپل پېښور کې د خپل افغان نه یریږم او یو قدم شاته کېږم نو سبا به زما په کور کې هم چې کوم دی ما ته څوک افغان او پښتون نه وایي. لہذا افغان نوم زما نه اخیسته ده، زما کلتور، زما ژبه، زما تاریخ او زما پښتونولي زما نه اخیسته دي. نو زه یم چې اگر چې ډېرې ستونزې دي هر طرف ته ښاماران خولې، خو نه چې زه خپل نوم مخکې نه وړم، ته نه وړې، بل خپل شناخت نه وړي، نو څوک به راځي؟ هغه اباسین صاحب خبره چې د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. دا زموږ او ستاسو وظیفه ده او موږ د قلم خلکو، د سوچ خلکو، د مبارزې خلکو ډز نه کوو، تشدد نه کوو. ایسیاله تل د مټو په زور نه کېږي جنګونه، اوس وخت د شعور نه به مورچې جوړول غواړي. موږ خلکو ته ویو چې یاره موږ خو دا زما نوم دی، دا زما پیژنګلو ده او زه نه بم ګرځوم نه بارود ګرځوم، ته زما د نوم نه ولې یریږي، ته زما د قلم نه ولې یریږي. نو باید چې موږ خپل قام خپل کو، خپله خاوره خپل کو، رښتونې مبارزه وکړو. د دې نوم سره مخکې تګ دا هم زه یو مبارزه ګڼم چې ته د هغې په شانه شي ګني ځای په ځای تا ته وایي چې که ته دا نوم نه خپلی نو تا ته به ښه نوکري میلاو شي، تا ته به ښه ځای کې موقع میلاو شي. نو موږ وایو چې دا څنګه چل دی چې ته زما روک کې ما واخلې، ما ختم کړې او بیا ما ته څه راکې، دا خو لکه ډېره بېماني ده. نو هسې ستاسو د دې نوم خبره وکړه. نو زه یم چې هغه وایي چې زه چې درشمه په خلکو اور بلیږي، ستا کوڅه کې زه د اور د پاسه خپږدم، نو د اور باندې خپږدو مخکې زه د نوم سره. ډېر ښه دی، ډېره مننه افسر افغان صاحب، ډېر تفصیل سره مو جواب راکړو، زموږ مینوال به پرې پوه شوي وي. افسر صاحب راځم د شاعرۍ دنیا ته. شاعرۍ مو د کوم وخت نه شروع کړله او د شاعرۍ په دې دنیا کې څوک استاد لرئ، زده کړې چا نه کوئ او که نه؟ زما یو تره دی، خدای دې ژوندی لري، ډېر سخت ولسي او مجلسي سړی و، محمد ارشاد نوم یې دی، کلي کې ورته خلک خانۍ وایي او موږ ورته لالاجي ویو. زموږ یو حجره ده، ده به دې حجرې ته مجلسیان راوسته. د منګلور رشید احمد یو ډېر مشهور شاعر هم او هغه به منګی هم و، ډېر ښه فولکلور او ولسي سندرغاړی و. یاره ده موږ به ناست واړه واړه به و، ده به هغه منګی و او دې سره به یو کلام ده وي هغه وخت کې، دا زه په اتم کې وم چې زما یار شه په پیسو به دې ساتمه، په بادامو چوارو به دې ساتمه، یو داسې ځونم به هر حال زما داسې یو سوچ راغی موږ کره به دا پی غوړي ماسته ډېرو، نو ما هغه روان کوم زما یار شه په مستو به دې ساتم او زه په پی غوړو شملو به دې ساتم. دا مې په سکول کې ووی، دا خلکو ډېر خوښ کو. د دې نه ما ته اندازه شو چې ما کې یو جراثیم شته دی د شعر او د ادب، او د هغه وخت نه بیا ما د شعر لیکل شروع کړه. اولني شعرونه مې ډېر زیات بېحاله، ډېر زیات کمزوري، صرف دا چې یو خیال به و، نور په ردیف او په قافیه نه پوهېدم. خو بیا چې زه په باقاعده ډول باندې اسلام آباد ته راغلم نو هلته بیا د ښو ملګرو سره میلاو شوم، او بیا چې پېښور ته رالم نو دلته مې محفل او غونډه او بانډار او خلک او یاران دوستان نور هم ښه شو. بیا پسې کتابونه وګوره، بیا پسې خوشحال بابا، رحمان بابا، کاظم خان شیدا چې څومره زمونږ کلاسیکي شاعران دي، بیا دې خوا
بابا په جدید دور کې، حمزه بابا، ګوره غنی بابا، د دې سره شعر نورم پوخ شو او اوس لګیا یم هغه ریاضت لا روان دی، لا مو په سیر کې پوڼۍ نه درویشلې، خو شعر لیکو او ولس یې خوښوي نو موږ ته څه نس اندازه لګي چې شعر څه ګزاره کوي او دا به که خیر روان یو تر څو چې ژوندي و دغه به زموږ مبارزه زه الله دې کړي چې همدغه شان ستاسو دا سوچ مخکې روان وي او د پښتنو دپاره ښکلي ټکي او ښایسته ټکي راغونکي پښتنو ته یې ورورسئ، ښکلا ورته وروبخئ. افسر صاحب خبرې به هم کوو او شعرونه به هم اورو ځکه چې زموږ مینهوال د شعرونو ډېر شوقیان دي، څه راسره شریکوئ؟ سمه ده، خبرې مو ډېرې زیاتې وکړو، دا خلک به وایي چې د نصیحتونو رجسټر راته کولاو کړی دی، خو د وجه ته شعر هم ووایې. نو دا هغه مار نولی چې کله جنګ کوي که نه هغه باړو وي چې ورېږه ورځي او وراله او راله او د خلکو زړه وچوي، یا کله کله چې د رباب د ربابي په سور کې کوي که نه یقین وکړه چې دی دې زړه وچوي. واکس یو څو نوي شعرونه مې لیکلي دي، وایي چې یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم، یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم، یو سر مې پیدا کړی دی سردار به پې وهم، یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم، یو سر مې پیدا کړی دی سردار به پې وهم، او رقیب نه غاړې وزمه نو یار به پې وهم، او نولی به داسې پوه کړم چې خامار به پې وهم. رقیب نه غاړې وزمه نو یار به پې وهم، نولی به داسې پوه کړم چې خامار به پې وهم، او کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو، کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو، یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به پې وهم، کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو، یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به پې وهم، او زما د وسایلو غله زما اتل غدار کړي، زما د وسایلو غله زما اتل غدار کړي، پښتون را پارېدلی دی سرکار به پې وهم، او د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلې مزدورو، د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلې مزدورو، د خپو ګوتې مې جوړې دي ستار به پې وهم، د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلې مزدورو، د خپو ګوتې مې جوړې دي ستار به پې وهم، او پښتون یما بلکې افغان یما که ته مې د مین سټریم میډیا وباسي، د شعر ته غوږ شئ، افغان یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسي، فیسبوک به په کار راولم اخبار به پې وهم. دې کې مې یو نوښت راباندې کړی دی چې افغان یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسي، فیسبوک به په کار راولم اخبار به پې وهم. او د دې لږه زه وضاحت کوم کوم ملګري چې په دې باندې یا پوه نه شي چې پښتانه چرته چې هم موږ یو سیاسي غونډه کړې ده، زمونږ یو لوی ګیدرینګ خلک راغونډ شوي دي، یقین وکړئ په مین سټریم میډیا کوم چې د دې سټیټ میډیا ده په هغې کې موږ ته هېڅ توجه نه ده راکړی شوې. دلته زمونږ چې کوم دی خلک کډوال شو، موږ په بارودو کې ولغړېدو، زمونږ ټوټې تر اسمانه ورسېدې، په مین سټریم میډیا کې موږ رانلو، خو دا فیسبوک دی، دا ټویټر دی، دا کومه سوشل میډیا چې ده دې باندې څه نه سره پښتون پیغام مخکې لاړ. نو ما یو کوشش کړی دی اگر چې د غزل مزاج داسې وي که نه چې په دې کې دا ډېر نوي ټکي نشي راتلی، خو ما وی چې نه قام ته یو پیغام هم ورکول دي. نو افغان یم که ته مې د مین سټریم میډیا وباسي، فیسبوک په کار راولم اخبار به پې وهمه، که ستا اخبار ما نه راولي که نه نو زه به خپل نو دی کې دا پیغام دی چې باید فیسبوک شو، دا ستاسو دا کار شو، یوټیوب شو، ټویټر شو، څومره چې دا نیو میډیا ده، سوشل میډیا ده، چې دا موږ داسې په صحیح ډول باندې وکاروو که نه چې خپل پیغام موږ دنیا ته ورسو. نو دا یو کوشش مې کړی دی. جی زبردست. ما که نور غزل کې نور شعرونه ستاسو تخلص داسې دی چې د افغان اکثر خلک استعمالوي، ډېر خوندور شعرونه او شعرونو کې ډېر تفصیل کې تاسو لاړئ، مننه. افسر صاحب دا راته ووایئ چې تاسو شاعري په څه وجه شروع کړه؟ ډېر خلک وایي چې شاعر خو اکثر له میین وي، عشق کړی وي نو شاعرۍ ته راغلی، تاسو په کومه وجه شروع کړی؟ د عشق په وجه که نه بله څه وجه یو؟ یاره داسې ده لکه د دې جواب به زه داسې پاک درکړم که نه. اکثر خلک وایي چې ما د بچپن نه شوق و او د دغه قصې مسې زه روایتونه کوم، داسې کار دی. زما یو د ترور لور وه، خدای دې وبخي، نو زه نوم نشم اخیستی نور، خو به هر حال هغې سره زما یو مینه را پیدا شوه. نو چې زما مینه را پیدا شوه نو ما به په واورو کې به ما اکثر زه به دلته ولاړم او د هغو کور یو ځای کې نو ما به هغه کاته، نو ما به دغه ما ته یاد دی چې خدایه دا ګوري واورې په هر وخت کې وری او زما جانان په واورو ډېر مین دی په واورو. نو دغه ځای نه ما ته پته ولګېده چې دا څه د عشق سره یا هغه احساسات و چې هغې له ما د شعر شکل ورکو. نو هغه ځای نه دا قصه را جوړېده. او اوس خبره دا ده چې زه ګڼم چې بیا خبره د مینې نه ووته، خبره بیا د قام او د ولس درد ته راله،
خبره بیا دې ته راله چې په مؤثره توګه موږ خپل اواز مخکې څنګه ورسو او بیا چې په پښتون قام باندې څه تیر شوي دي نو کوشش مې کړی دی چې هغې ته زه د شعر جامه واغوستومه نو د جانان د غم نه واخله او د دوران د غمه پورې زمونږ د شاعرۍ هغه ریاضت روان دی او دا به مخکې هم دغسې دوامدار وي جاری دی مطلب تاسو دې خبرې سره اتفاق کوئ چې شاعر به ضروري مینه کړي ضروري نه چې مینه یو جنۍ سره وشي وطن سره هم راځي خاورې سره هم راځي پښتنو سره هم راځي لکه دې سره تاسو اتفاق کوئ یاره زه داسې ګڼم دلکش صاحب دا مینه اصل کې هر انسان کوي په ژوند کې یاد ساته که څوک شاعر ای او که نه یو عام مزدور عجز خوار نه هم تپوس کوه به هم چاته په یو جنۍ مین شوی که نه دا د انسان فطرت دی موږ مینې وګو مینه بالکل غلط کار نه دی زه دا ګڼم مینه د دنیا د ټولو نه ښکلی کار دی خو دلته مینې له موږ دومره غلط رنګ ورکړی دی چې موږ خلک د مینې نه یېرولي دي دلته به یو سړی ټوپک په اوږه باندې ګرځي او ډز او تشدد به ښه په نه راکوي خو که چاته یې د مینې اظهار وکړو نو د هغه ژبه به پرې کېږي نو زه یم چې مینه هر چا کړي خو کم سړي کې چې حمزه بابا وایي که نه وایي انګیری د اشنا د تبسم نه نور په چا کې چې خپل اور و اور پې بل شو چې چا کې لږ ډېر دنده یو سپارک وي د شعر او د ادب که نه او بیا پکې د مینې د حادثې هم هغه ووهي نو دی به نور هم چې کوم دی د شعر ښکلی شي نو زما په خیال مینه پکې هم یو لاس لري حالت پکې هم یو لاس لري خو بنیادي څیز دا دی که نه چې ته به په پیدایشي چې دی ته به شاعر یې تا کې به دنده یو هنرمند وي که تا کې پیدایشي هنرمند نه یې که ته 200 مینې کولې دا مینې دا خلک نه کوي څوک خو منګونه بعضې پکې لیوني شي هغه خو شاعر نه شو بعضې پکې پوډریان شي خو دا شاعري بنیادي څیز دا دی چې دا به د پیدایش نه تا کې یو جراثیم راغلي الهام یې بالکل په تا باندې راورېږي او بیا چې پکې د مینې دغه تړکه واچوي نو بیا خو سړي خبره لکه په شوپړدینو روز چې ته به وکړي صحیح افسر افغان صاحب ډېر خوږ سړی دی او زړه مې غواړي چې ډېرې خبرې ورسره وکړم خو شعرونه اورېدل هم ضروري دي ځکه چې ډېر مینهوال شعرونه خوښوي شعر خو به راته وایي خو دا راته وایي په کوم سیم دې ډېره توجه ورکړې په کوم سیم دې ډېر کار کړلی غزل چاربیته نظم څه شي له ډېر توجه ورکړ کار دې په څه شي ډېر کړی ډېر کار مې زه خو رباعیانې هم لیکم خو ډېر زما چې کوم خوښ دی زما د احساساتو ترجماني کوي او ما ته اسانه ښکاري هغه غزل دی په غزل کې ما ډېره تبازمایي کړې ده او په دغه باندې مې ډېر کار کړی دی نظمونه مې هم لیکلي دي خو غزل ما ته ډېر خوند راکوي او د هغې نه زه خوند اخلم صحیح افسر افغان صاحب دا راته ووایي چې کوم سندرغاړي یا هنرمندان چې دي هغوی د له سندرې یا غزلې څه شی ویلي بالکل ویلی شوي دي رمشا د قندهار یو ډېره تکړه سندرغاړې ده په امریکا کیلیفورنیا کې د هغې زما یو کلام ویلی دی دغسې په نوي هلکانو کې نجیب نومې یو کس دی هغه مې یو کلام ویلی دی په تیرو کې وروستیو کې ما یو کلام ولیکو او هغه حمزه جمشید یو هلک دی هغه ویلی دی بیا ما یو بل کلام لیکلی او د ارمان لوڼې چې کله شهید شو دوی ارمانونه وژني دوی خو ګلونه وژني د خپل جواب له ویرې زموږ سوالونه وژني نو زه اوس نه یم پوه خو هغه ما ته راولېږلی شو ډېر ښه چا ویلی دی د هارمونیم سره او ما ته یو ملګري وی چې دا ناشناس استاد ویلی دی نو اوس نه یم خبر چې هغه به چا ویلی ما سره کنفرم انفارمیشن نشته دی او دغسې بېلابېلو وختونو کې ملګرو کلامونه ویلي دي صحیح افسر افغان صاحب دا راته په دغه کلامونو کې هیټ کلام ستاسو کوم یو دی چې هغه موږ سره نن زمزمه کوي یاره دغه کلام ډېر زیات خوښېږي څو چې جانان راځي راځي زه به سرتوره یم دغه هم ډېر زیات خوښېږي او یو بل جانان راځي راځي زه به سرتوره یم مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یم مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یم زما بخمل ګیډه ګیډه زلفې فرنګو وستې زما بخمل ګیډه ګیډه زلفې فرنګو وستې چې عجب خان راځي راځي زه به سرتوره یم مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یم نه مې شالون شو نه مې ستا شړی لمده ولیده بیا چې باران راځي راځي زه به سرتوره یم مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یم
د قندهار د پیغلې چغه تر خیبر راغله زمونږ چې ځوان راځي راځي زه به سرتوره یمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یمه د تسنس شوي پښتنو د پیوستون څوک د نور چې باچا خان راځي راځي زه به سرتوره یمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یمه مختره جی چې دا غټي غټي رڼې اوښکې دا سبق ورکوي چې مې افغان راځي راځي زه به سرتوره یمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یمه سوچ جانان راځي راځي زه به سرتوره یمه مونږ کې چې توان راځي راځي زه به سرتوره یمه. واه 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 ډېر زبردست ډېر دادو من افسر افغان صاحب څومره مو چې غزل کې خواږه دي څومره مو چې په لیک کې خواږه دي څومره مو چې په قلم کې خواږه دي دومره مو په اواز کې یقین وکړه ډېر زیات خواږه دي خو د ستاسو ترنم د ستاسو اواز زما ذهن له یو سوال راوستو په خپل اواز باندې مو چېرته ریکارډینګ غانه ریکارډ کړی دا وکنه یاره داسې را دلکش صاحب ډېر ملګري راته وایي هم داسې او پته نشته دی چې ولې خو ډېر ملګري مې اواز هم خوښوي ما کله ریکارډ کړې نه ده او ملګري وایي کله کله سوچ هم وکړم چې راشه افسریه ور ودانګه دا هم ریکارډ کا خو زه بیا وایم چې یاره شعر هم لیکم ناڅاپي مشاعره هم کوم د نیمې شپې سندرې هم وایم په ټي وي کې هم راځم پر دا خلک وایي چې د دنیا نه د لاس چاپېره کړي د خدای ته وګوره چې ته یو کار وکړه هغه یوه ټپه ده وایي چې د دنیاګۍ غمونه پرېږده زما غمو که په جنجال کې ناسته یم زه یم چې دا شی به ډېر شي ګنې کله کله مې زړه تخنیږي او من خو ګورې راخلاصیانو یو بیڼو که چېرته مې زړه راغی نو کیدای شي دا هم وکړمه خو لا مې اوسه پورې څه کړي نه دي. صحیح افسر صاحب ایاز فضل داودزی زمونږ د پروګرام مشر دی زمونږ مشر دی زمونږ استاد دی دا پروګرامونه را برابروي ستاسو غوندې کې پښتانه لیکوالان راولي په دې سکرینې ملګرو ته ښیي دغې زیار ته دغې قدم ته په کوم نظر باندې ګورئ؟ یاره داسې کار دی ایاز فضل داودزی صاحب تاسو یا څومره زه حیران پاتې شوم چې تاسو څومره ستړی کوئ یو کیمره مو را پیدا کړې ده یاره ګاډی مو را پیدا کړی دی او زه لکه دا بغیر د مبالغې نه وایم بغیر د اگزاجریشن نه چې یو سړی په ذاتي خرچه باندې سړي ته سوال کوي زمونږ غوندې خلک چې موږ کله کله د مرچکي په سټه باندې سوارو نه زه خو نه یم وزګار او هوا هم په موږ کې ډېرې که نه یو شعر لیکلی شو نو بیا موږ اسمان ته خیږو هغه چته وایي اسمان ته خپېړه مې کې چې ته مې راټینګ کړی دغه ټولو خلکو دا بد اراده دي نن نه یم وزګار نن مه راځه او تاسو بیا هم ځئ روان یې او ستاسو پکې ګورئ رښتیا خبره ده چې یو روپۍ ماته نه ښکاري ګټه بلکې الټه د جیبه لګوئ ما ته پر یو ملګري وي چې تا باندې دا یو سړی ته زر مرکه کوي خپل یوټیوب چینل د باندې مشهوره او پیسې ګټي نو ما ته وخندل مې یو 10 کروړه په ما وګټي سړی مې زه شی څه شی بل مې که وګټي یار پښتانه دي ټول تباه برباد و اقتصاد مو نشته دی د سرو سپینو په وطن کې زموږ په مخ کې د غربت کرښې ښکاري نو مې که په ما باندې دی $2 وګټي خو ودې ګټي که نه زما کور نه غري لځي چېرته دي نو زه ستاسو د جذبې ته ډېر د قدر په نظر باندې ګورم او یقین وکئ چې ګورې دا به په تاریخ کې ژوندی وي دا مبارزه دوامداره وساتئ دې کې سسټینیبلیټي پکار ده خلک به څه نه وایي ما ډېر مخکې یو غزل لیکلی و چې دلته په چا پسې قصې نه کېږي چې به په ما پسې قصې نه کېږي دلته په چا پسې قصې نه کېږي چې به په ما پسې قصې نه کېږي او ته نه بیبې نه لالای ځوانه خود به نو تا پسې قصې نه کېږي او بیا پکې شعر ته نه بیبې نه لالای ځوانه خود به نو تا پسې قصې نه کېږي ښه نو زه ساورم ملا سړی شو ښه نو ملا پسې قصې نه کېږي او په مکمله توګه هیر شو رانه په بې وفا پسې قصې نه کېږي او دلته انسان داسې دهشت خور کو چې اوس په بلا پسې قصې نه کېږي منګه که خپل عدم صحیح وروزو بیا به هوا پسې قصې نه کېږي او افغان ستا قصې رښتیا وي او په رښتیا پسې قصې نه کېږي
قصې هم کېږي، څوک به دله یو رنګ درکوي، څوک به بل رنګ، څوک به تاسو په داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به ستاسو نه وي. دغه دانې صاحب دې شي ته به حوصله نه بیلی. د لویو لارو لاروي چې دي که نه، هغه په لاره کې پیشو او توتو او دې ته نه ودرېږي، هغه خپل سفر جاري ساتي. نو زه ستاسو دې جذبو ته سلام کوم، او که به زما په دعا کېږي رب دې باچا که چې سلام له دې درځم. ډېره مننه، ډېره مننه. بس تاسو مینه چې مونږ سره ستاسو داد چې مونږ سره، بس انشاءالله دا کار به همدغه شان مخ په وړاندې روان وي. خو افسر افغان صاحب دا راته وایي کتاب په اړه مو څه فکر شته، چاپ به کوئ او که نه؟ انشاءالله کتاب ته مې بالکل اوس سنجیده پام دی چې دا څه ماتګوډ ټکي مې هم راټول کړي دي، باید چې دا د کتاب په شکل کې ولس ته ورسي، دا په تاریخ کې خوندي پاتې شي. نو کتاب باندې مې کار روان دی، په خپله لګیا یم کمپوز کومه، بیا به یو ښه ملګري سره کښېنمه، که چېرته پکې څه غلطۍ وي د املا یا د شعر څه تکنیکي، نو مشرانو سره به پې هم سلا کومه، او یو کتاب به مې ډېر زر مارکیټ ته راځي. صحیح. پرسو کتاب ستاسو مارکیټ ته راځي، هغې له مو نوم څه خوښ کړی دی؟ زه به سرتوره یم. زه به سرتوره یم. ډېر ښه دی. الله دې وکړي چې ستاسو کتاب زر مارکیټ ته راشي او ملګري دې خوندونه واخلي. یو غزل را سره شریک کړئ، بیا به درنه اجازت غواړو. سمه ده، دا غزل زما هم ډېر خوښ دی او دا را سره شریکومه. مخکې ته یو دوه شعرونه ویمه، وایي چې سږو زما په شعر قدرت نشته او زه ستا تنقید کې صداقت نشته، او چې ته یې وایې زه به یې ومنم، خو په دې مصره کې ثقالت نشته، او مصلحتاً مې یار رقیب ته پرېښو، په دې خوارخولي کې همت نشته، او ستا د دنیا تخلیق چې ووینمه څنګه دا ووایم چې جنت نشته. غزل له راځمه، دا غزل زما هم ډېر خوښ دی، پته نشته دی خو ما ته مزه راکوي. جانانا تا چې داسې د انکار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا. د دې وطن په تور نظام کې هغه خلک سپینو چې چاوا د پنجاب د استعمار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا. زما د کور کندر خوبنو خامخا کېدو، بس ټیک دا مړه خیر دی ما د یار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا. نجیبا ستا لمن خود کعبه د غلاف تارو، برباد شوم چې ما د حکمت یار لمن نیوا. نجیبا ستا لمن خود کعبه د غلاف تارو، برباد شوم چې ما د حکمت یار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا. د هغه خلکو مینې د دریم ګړې کور ښایست شوې، چې چا به د استازې او ریبار لمن نیوا، ما خود به د وختونو د خامار لمن نیوا. چې چا به د پښتون د نن پرون قصه کولا، نو ما به د پښتنو اسپندیار لمن نیوا، ما خود به چې چا به د پښتون د نن پرون قصه کولا، نو ما به د پښتنو اسپندیار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا. زخه په دې شکی وم چې د بل غیږې ته درومې، ما بیا هم د یقین او د اعتبار لمن نیوا، ما خود با د وختونو د خامار لمن نیوا. مخترجی چې
افغانا ستا وطن یې په بارودو لیواه تا بیا هم د ګودر او د چنار لمن نیوه افغانا ستا وطن یې په بارودو لیوه تا بیا هم د ګودر او د چنار لمن نیوه ما خود به د وختونو د خامار لمن نیوه. زبردست زبردست حد مو کړی دی. ما مخکې مو وویل چې ستاسو په شاعرۍ کې هم خبره نشته، په اواز کې مو خبره نشته. والله دی روغ صحت درکړي چې دغه شان دی خدمتو کې پښتو دپاره پښتنو دپاره ډېر کار وکړي. افسر افغان صاحب پروګرام کې مو وخت راکړو، ناستی مو راسره جوړ کړو، ډېره زیاته مننه نه بلکې ډېره زیاته مننه. د داودزی صاحب دلکش صاحب ستاسو د کیمرامین د پیرزوینې د خپرونې چې څومره هم د ټیم ممبر دی څومره هم دغه ټولګی دی ډېره زیاته مننه کومه. رښتیا درته وایم چې زه به بیا هم چې چرته وایې کوم ځای کې وایې زه به حاضر یم. دا مې ایمان دی بلکې دا مې عقیده ده چې د پښتو ژبې دپاره د دې دردېدلي ځپلي مات او زخمي ولس دپاره څوک چرته یو پوټی کار هم کوي زه به په هغه سب کې ولاړ یم د ادنا کارکون په حیثیت باندې د هغو شاته به ځمه ځکه چې زه رښتیا خبره دا کومه که نه چې کم از کم زما او ستا غوندې خلکو نه به یو ذات ډېر تپوس کوي چې تاسو له ما لږ ډېر علم درکو بهر ته ووتی. د پښتانه چې دي که نه دوی صرف ډوډۍ خوړلې ده او مزدورۍ کړې ده، دوی د نور هېڅ نه دي خبر. موږ په هغه سلیکټډ یا منتخب کړی شوي یو څو خلکو کې نو موږ به داسې نه کوو چې صرف ډوډۍ خورو بس اوده شو. موږ به خپل د برخې کار کوو. او یو اخري یو شعرونه راته رایادېږي دا ما ډېر مخکې لیکلي چې که ما چېرته په لاسو کې ستار اخیستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اخیستی دی. زه په خپل ګاونډ کې رور ته څنګه نرشم زه د خور په وژلو ولې زورور شم تا په دې رشته کې هیڅ پرېښودې نه دي زه نو سبانا پیدا کما چې درشم بیا جهاد ناری دی باجوړ کی اوس به بیا پختون لخکر شم سر تر پایا چې د تور سامراج غلام دی زه په دې نظام کې څرنګه افسر شم نو کما چرتا په لاسو کې ستار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی پردې جامې ګنډل زما د دوه روپو دښمنې ما ټول عمر د مور مشین لتار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی پشتو اولاد کې دا سړی چې داسې میرات ښکاري ای دې سړي والله چرته ازار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی هر څوک په نندارتون کې د بوتانو سوداګر وو خو ما پکې منګې چینار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی
د جنگ د اقتصاد خلق په جنگ کې خوشحالیږي دوی خو په خوښه دغه کاروبار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی د میسر په بازار کې په خایس باندې بولی وا مانوم پکې د خپل افغان په جار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی. واه ډېر ښه دی. یو ځل بیا ووایم چې جون کې د برکت شه او تاسو باندې هم ناوخته دی پروګرام وخت هم ختم دی. افسر افغان صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې موږ له مو وخت راکړو. ستاسو د مینې د احترام او د دومره قیمتي او خوندورې لمحې د خوندي کولو دپاره ډېره زیاته مننه کومه. الله راته ژوندي لره. او دغه مې اخري پیغام دی چې ټولو ملګرو ته کتونکو ته د پیرزونې چې کومه پاڼه د هغې والا ته چې باید منګه یو انسان انکریج کولی نشو هغه له حوصله نشو ورکولی نو کم از کم دا حق نه لرو چې د هغه حوصله ماته کو یا تاسو ته دا ویل چې ځان لو کار کتلی دی او روان یې یو دا ځای صاحب ځان لکه مشورې وي زما په خیال دا ډېره بیمانه خبره ده. منګه دنیا ځپلې وهلې او موږ به اوس یو بل له مینه ورکوو. بشر صاحب وایي چې دا وخت نه دی چې پرېږدو د یو بل سره رشتې تاوان دی زما ستا نه ستا زما نه بېلېدل که اوس د یو بل نه بېل شو ډېر تاوان به وکړو باید چې موږ یو شو یو بل سره مینه وکړو خوشحاله آباد او بریالي اوسئ. ډېره مننه. جی ګرانو کتونکو دا افسر افغان صاحب چې موږ ته نن د خوند او رنګ شعرونه هم واورېد او د دوی په ژوند موږ خبرې هم وکړې. امید لرم تمه لرم چې پروګرام به مو خوښ کړی وي خوندونه مو ترې اخیستي وي. انشاءالله بل پروګرام کې به بیا ملاقات وي. تر هغې دمه چېرته یې هات آباد او بریالي اوسئ. لوی الله په امان.